آیا تاسو ته پته شته چې سایبر کرائم د وجې نه عالمي معیشت ته څومره نقصان هغه کیږي؟ سالانه چې کم دی نو بلیونز اف ډالرز دا نقصان کیږي. دا دنیا دا دومره نقصان برداشت کوي. اوس په 2023 کې څومره نقصان شوی دی سایبر کرائم د وجې نه؟ په شوی دی 6 ټریلیون ډالر دا نقصان شوی دی. اوس دا نقصان چې کم نه دا کم اٹیکس د وجې نه کیږي. په دې کې نمبر 1 اٹیک دی هغه رینسمویر اٹیک دی، به کې ډیټا بریچز شو، فیشنګ اٹیک شو او نور داسې مالویر اٹیک دي کې شامل دي. نو اوس دې کې دوی چې کم دی نو د بلیونز ډالر چې کم دی سالانه د دنیا دومره نقصان کوي. اوس نه سالانه دومره نقصان بلکې دې کې چې څومره هم امپلایز دي هغوی اپورچونټی چې کم دی هغوی لاس کې، یعنی هغوی په جاب باندې د دې اٹیک د وجې نه هغوی خپل جاب وبایلي. بل اکنامک گروث چې کم دی نو هغه کم شي. بل چې کم کنزیومر دي هغوی پرایویسی چې کم دی هغې وایلیشن وشي. یو تن دی یوټیوب نه پیسې ګټي، ټیک شو، هغوی یو څه وایلیشن وشو، سایبر اٹیکس وشو، هغې د وجې نه هغوی خپل یوټیوب چې کم دی نو د هغوی د لاس وځي وایلیشن وکړي، هغوی دوی یوټیوب چې کم دی هغه بند کړي. یا بل داسې فیسبوک کې اکاونټ شو، نور داسې اکاونټس دي چې انلاین ارنینګ په هغې باندې هغوی کوي. د دې سایبر اٹیک د وجې نه سایبر سکیورټي چې اٹیک د وجې نه دا هغوی دا اپورچونټي د دوی ته لاس لاړ شي. او سایبر کرائم رکاو کول لپاره کم سټیپ هغه پکار دي. نو د ټول نه غټ سټیپ چې کم دی نو سایبر سکیورټي اویرنس پکار دی. څنګه چې موږ تاسو ته ویډیو جوړاو دې ته ویلی شي سایبر سکیورټي اویرنس. دا ویډیو تاسو ګورئ کوم اټیکس کیږي، څومره هم سایبر اویر ویډیوز دي هغه تاسو ګورئ. نو دې کې تاسو ته سایبر سکیورټي اویرنس دا خوريږي. دا ویډیوز به تاسو نور خلکو ته خورا کوي. دغسې دا سایبر سکیورټي اویرنس دا ډیر ضروری دی نن سبا. بل سټرانګ پاسورډ چې کوم دی نو هغه خپل اکاونټ ورکوي. دې سره هم سایبر سکیورټي اټیک چې کوم دی نو هغه رکاو کیږي. تاسو اکاونټ په اسانه دومره په اسانه چې کوم دی نو هغه به نه هکیږي. بل ریګولر بیک اپ د خپل سیستمونه اخلي. ریګولر بیک اپ چې کوم تاسو څومره ډیټا ساتئ خپل ډیوایسز کې، خپل اکاونټس کې، دغه یو وس ویب سایټ شو دا غي ریګولر بیک اپ اخلي. تاسو خپل لیپټاپ شو هغه کې ډیټا یا غي ریګولر بیک اپ اخلي. نور داسې کمپنی ډیټا شو ډیر شه ډیټا دی هغه ریګولر بیک اپ هغه ضروري اخلي. د نو تاسو ډیټا چې کم دی نو هغه انکریپشن او بیا تاسو سره بیک اپ در سره وي او دا غي رنسم چې کم دی نو هغه ورکول حاجت نه وي. بل تاسو چې کوم ډیوایسز دي دا غي چې کوم لیټیسټ سکیورټي پیچز دي انسټال کول ضروری دي. دا سکیورټي پیچز څنګه راځي؟ تاسو چې کوم ډیوایسز دي هغه کې کوم سافټویر انسټال شوی هغه ته یو اپشن تاسو ته راځي چې تاسو خپل سافټویر اپډیټ کړئ. نو هغه تاسو خپل سیستم سافټویر چې کوم دی هغه اپډیټ کوئ ځکه چې په دې کې لیټیسټ سکیورټي پیچز په دې کې موجود وي. بس تاسو ډیوایسز چې کوم دی انټي وایرس انټي مالویر سافټویر هغه هم خپل ډیوایس کې ساتي. اوس چې تاسو وینډو 10 استعمالوي، وینډو 10 کې خپل فایروالز وي، سکیورټي سیستم وي، هغه ان ساتي. بعضي سافټویر تاسو انسټالوي نو هغه تاسو نه غواړي چې تاسو دغه فایروال دغه سکیورټي یا انټي وایرس دا تاسو اف کړئ. نو بیا تاسو په سیستم کې چې کوم دی نو وایرس او دا مالویر چې کوم دی په اسانه انسټال دي شي. نو تاسو خپل انټي وایرس او انټي مالویر سافټویر چې کوم دی نو هغه ان ساتي. فیشنګ ایمیل او ویب سایټ نه ځان بچ ساتي. څنګه ځان بچ ساتي؟ دې د بار چې کوم دی نو الرټ اوسئ چې څومره تاسو ته ایمیل راځي، ویب سایټ تاسو اوپن کوئ پای کې احتیاط کوئ. تاسو ته څوک لینک درسین کې هغه کې احتیاط کوئ. بل تاسو چې څومره هم انلاین اکټیویټیز دي هغه پرایویټ ساتي، هغه پبلک کوئ. ما هغه د وجه نوم تاسو باندې سایبر سکیورټي اټیک کېدای شي. ویډیو ما تاسو ته پر راوړل او د کی تاسو ته ښه پوره انفارمیشن هغه شیر کړل. اوس دا ویډیو تاسو غوښه شي نو ضرور یې شیر کړئ، لایک یې کړئ. تاسو نه اجازه غواړم. دا لا پات